هر چاډ کی اوسیږي خادم د دین اسلام د هر چاډ کی اوسیږي مولانا محمد اکبر مولانا محمد اکبر حقانی نور پشان زدیگی خادم د دین اسلام د دنګر چاډ کی اوسیږي خادم د دین اسلام د دنګر چاډ کی اوسیږي هر زه د حق پرچار په گفتار د بے نظیر عزت ولور کړل د بشان رب قدیر عزت ولور کړل د بشان رب قدیر دا شما دا دیلما دا شما دا دیلم پبنر سیما بلیگی خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي مولانا محمد اکبر مولانا محمد اکبر حقانی نور بشان زلیگی خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي یا خدمت کوي بشان د حدیث او د قران پا مدرسہ امام ابو یوسف کے پا خشانا پا مدرسہ امام ابو یوسف کے پا خشانا محتمم دا مدرسی دے محتمم دا مدرسی دے شاگردان دے نظاری گی خادم دا دین سلام دے دا ہر چاڑ کی اسی گی خادم دا دین سلام دے دا ہر چاڑ کی اسی گی مولانا محمد اکبر مولانا محمد اکبر حقانی مر بشان زلیگی خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي پازل د حقانی د حق بیان د سرګندا مضبوطا عقیدہ لری بچے د دیو بندا مضبوطا عقیدہ لری بچے د دیو بندا مذہب باندھی حنفی دے مذہب باندھی حنفی دے متقی علم یادی گی خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي مولانا محمد اکبر مولانا محمد اکبر حقانی نور بشان زلیگی خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي خادم د دین سلام د دهر چاډ کی اوسیږي.